الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دادا کلاس 8 او کلاس 9 د بوایز ابر لیکچر ده چې زموږ ټاپک دی ستا سر دی ریئل نمبر. یعنی نه موږ ټاپک شي د ریئل نمبر په باره کې موږ خبره کوو چې ریئل نمبر دی څه شي. ټیک شو ګوره اصل موږ د ریئل نمبر ډیفینیشن دا کوو چې د یونین آف د ریشنل نمبر اینڈ ایر ریشنل نمبر از کالڈ دیم سر ریئل نمبر. کله چې ستاسو ریشنل نمبر او ایر ریشنل نمبر سی راغونډ شي د زم سر ریئل نمبر راغی او ریئل نمبر موږ ډینوټ کوو په سبانه په آر باندې. ٹھیک شو خو دلته به یاد ساتئ مالیکل د کیو یونین کیو ډیش. اصل چې دی که تاسو په دې پوینټ باندې نه پوهیږئ نو دې پوینټ ته په دې ځای کې وګورئ چې په دې کې تاسو داسې به وکئ چې دلته تاسو درکړی دی کیو. نو کیو مطلب دی ستاسو سره ریشنل نمبر. کیو څه مطلب دی چې ستاسو سره د کیو مطلب دا دی چې دا ستاسو سره کم یو نمبر وي دا به ستاسو سره کیو چې دی هغه به ستاسو سره ریشنل نمبر. ٹھیک شو ا دا بل پوینټ چې تاسو درکړی دی نو ګوره دا بل چې زم سره دی بلې بل پوینټ چې راکړی دی هغه ستاسو سره دی هغه ستاسو سره دی کیو دی. نو کیو موږ خبر ورکړه چې کیو زم سره دی دا ستاسو سره دی ریشنل نمبر. ریشنل نمبر دی. ٹھیک شو خو بل موږ څه پوینټ دی موږ کیو ډیش. نو ګوره دا کیو ډیش چې دی کیو او ډیش چې غونډه کې چې راغلی دی دا ستاسو سره دی دې ته موږ وایو ایر ریشنل نمبر. دا ستاسو سره کم نمبر دی ایر ریشنل نمبر دی چې کم ستاسو سره دا صرف د هغې لپاره سمبل دی چې په هغې باندې ډینوټ کېږي. خو یو ډیفینیشن موږ بل هم دا کړی موږ لیکلی د کمبینیشن آف ریشنل اینڈ ایر ریشنل نمبر. کله چې ریشنل نمبر او ایر ریشنل نمبر موږ راغونډ کړو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ ستاسو وایي ریئل نمبر ورته وایي. خو دا خبره به یاد ساتئ چې په ریئل نمبر کې یوازې دا دغه مین نمبر دي ځکه دې کې مطلب دی ستاسو سره نیچرل نمبر هم دي. که موږ نیچرل نمبر خبره وکړو نیچرل نمبرس ګوره نیچرل نمبرس چې دي هغه زموږ سره تاسو ته ښه پته ده چې نیچرل نمبر زموږ سره سټارټ اخلي داسې نه د ون نه بیا ولیکو ټو بیا ولیکو تھری اینڈ سو آن. ٹھیک شو نو دا زموږ سره نیچرل نمبر دی. نو نیچرل نمبر هم ستاسو سره په ریئل نمبر کې دننه راځي. خو که موږ پر اسکه خبره وکړو د چا د هول نمبر په باره کې نو هول نمبر چې دي هول نمبر چې دي هغه هم لکه هول نمبر موږ کم نمبر ته کم چې سټارټ اخلي د سنه د زیرو نه ون ٹو او این سو آن مطلب دی دا ټول نمبر ستاسو سره په څه کې راځي دا ستاسو سره په ریئل نمبر کې. یوازې دا نه که موږ د ایون نمبر خبره کوو. ٹھیک شو که ایون نمبر شو نو ایون نمبر هم تاسو ته پته چې ایون نمبر کم نمبر ستا هر هغه نمبر چې هغه د ټو باندې ډیوایډ کیږي یا د ټو په ټیبل کې راځي لکه فار ایگزامپل ټو یا فار ایگزامپل فور سکس ایٹ. ٹھیک شو اینڈ سو آن دا ټو ستاسو سره کم نمبرز دي دا نمبرز دي دې ته موږ وایو ایون نمبر او دا هم ستاسو سره په څه نمبر کې پر ریئل نمبر کې راځي. کدی چې موږ خبرو کو د آډ نمبر نو ګوره آډ نمبر هم تاسو ښه پېژنئ چې آډ نمبر کم نمبر ستا ویل کې هر هغه نمبر چې هغه ستاسو سره د ټو په ټیبل کې نه راځي لکه ون نه راځي فار ایگزامپل تھری نه راځي که فار ایگزامپل من فایو نه راځي سیون نه راځي. ٹھیک شو اینڈ سو آن دا ستاسو سره ټو ستاسو سره کم نمبرز دي دا ته موږ آډ نمبر او آډ نمبر هم پر ریئل نمبرز کې دننه راځي. که فار ایگزامپل موږ خبره وکړو د انټیجرز خبره موږ وکړو نو که تاسو انټیجرز نمبرز ته هم خیال وکړئ نو ستاسو سره انټیجرز چې دي هغه کم نمبرز دي. انټیجر هر هغه نمبر چې په هغې کې پازیټیو نمبر هم دي او نیګیټیو نمبر په کې هم ستاسو سره دي لکه فار ایگزامپل څنګه موږ خبره وکړو زیرو. ٹھیک شو نو ګوره که دې خوا طرف ته موږ دي زو په اخوا طرف ته کم چې زموږ سره رایټ طرف ته نو ون بیا زموږ سره به سره راځي. ٹھیک شو پلس ون پلس ون بیا به زموږ سره راشي پلس ٹو بیا به زموږ سره راشي پلس زموږ سره دی تھری اینڈ سو آن پلس بیا زموږ نمبر ستاسو سره روان دي. خو که دې خوا زموږ سره لیفټ طرف ته موږ راځو نو زموږ سره لیفټ طرف ته چې دی هلته به ستاسو سره ماینس ون. ٹھیک شو بیا به دې خوا زموږ سره ماینس زموږ سره سره ٹو بیا به زموږ سره یي تاسو په دې څه خیال وکړئ دا به ستاسو سره راځي اینڈ سو آن دې مطلب دی ستاسو ټو نمبر چې ان نه خوړی شي نمبر دي. نو ګور د دې موږ ډیفینیشن هم دا کو چې ستاسو سره
منګه وای انټیجر نمبر هر هغه نمبر کنسیست اف پوزېټیو او نیگیټیو نمبر چې په دې کې پوزېټیو نمبر هم د نه او نیگیټیو نمبر هم د نه سره سري اوس راځو موږ د پرایم نمبر خبره کوو ته پرایم نمبر تاسو ته موږ په کلاس کې ایکسپلینیشن دا وکړای موږ ګوره کته سو خیال وکړي اوس پرایم نمبر څه ته ویل کی پرایم نمبر هر هغه نمبر چې د خپل ځان په ټیبل کې ٹھیک شو ہوم راضی او د ون په ټیبل کې صرف نمبر دی د ځان په ټیبل کې او د ون په ټیبل کې خو یاد به ساتي دلته چې دی په لیکل 2 بیا مولو کو 3 بیا مولو کو 5 بیا مولو کو 7 ځکه چې دا نمبر سره سره پس کې په دې کې ستاسو سره که خیال وکړه سیب دی لکه 2 1 2 1 2 2 د دې نه علاوه په ټیبل کې 3 شو 5 شو 7 شو نو دې نمبر سره کوم نمبر پرایم نمبر او په پرایم نمبر کې به یو خبره یاد ساتي چې دا په ګریټر دین مطلب دی 1 د 1 نه ګریټر ویلی ٹھیک شو هغه ویلی ځو کې نه لکه 1 2 2 نه شامل دی د 1 نه ګریټر ویلی چې دی ٹھیک شو دا په کې دی دا په کې یو کنډیشن ځان سره یاد ساتي ٹھیک شو دستا سمون دے نمبرز خبر ہو کچھ نیچرل نمبر ہول نمبر ایون نمبر آڈ نمبر انٹیجرز پرائم دا سٹولز دا سر پدی کی درنا رازی کمپوزیٹ پا کم ستاسر یو نمبر دے ٹھیک شو چھ آغا پا کی ہم ستاسر چھ دے آغا رازی کتا سو پہلو کہ آغا من گا پسبانی پسیبانی دنور کا اسی پر زوی اکسنے کا چھ مطلب دے چھ آغا ستاسر کمپوزیٹ نمبر با کم نمبری ہر آغا نمبر چھ آغا دا ون او د ځان نه الوه بل ټیبل کې راځي لکه فار ایگزامپل 4 لکه فار ایگزامپل 6 فار ایگزامپل 8 فار ایگزامپل 9 اینڈ سو آن اوس موږ دلته ایکسپلینیشن کوو لکه اوس 2 دی نو زه هم چې 2 ٹھیک شو او ملټیپلای بای 2 ملټیپلای بای 2 روز کر دینا خیالو کې دینا سره لو 4 رالو یو خدا ایگزامپل شو ٹھیک شو بل زه د سیم لیکل شم چې 4 ملټیپلای بای 1 دینا هم 4 راځي یا زه د سیم هم لیکل شم چې زه لیکم چې 1 او ستاسو سره دی ملټیپلای بای 4 دینا هم ستاسو سره راځي 4 راځي نو دې نمبر ستاسو موږ کم نمبر وای دې ته کمپوزیټ کدي 6 دی 2 3 زا 6 راځي ٹھیک شو یا زه لیکم 3 2 زا 6 راځي 6 1 زا 6 راځي 1 6 زا 6 راځي دې سي 8 10 9 دی ٹھیک شو نو دې ته موږ کمپوزیټ نمبر وای بیا دا غینه بعد موږ خبره وکړو کو د ریشنل او ایرریشنل نمبر خبره کو څنګه دا نمبر هم پدې کې د ناراضي نو ریشنل نمبر څه ته کی اے د ریشنل نمبر دټ کین بی ایکسپریس ان د فارم اف فی ډیوایډ بای کیو اچ په کم پام کې کم چې فریکشن پام ورته موږ فی ډیوایډ بای کیو ویئر پی اینڈ کیو ار سم سر انٹیجر دا پی او کیو چې دی دا انٹیجر دی خو یاد بساتې کیو ناٹ ایکوال ٹو 0 کیو چې دی بری 0 برابر نه که برابر شو د ستا سره ریشنل نمبر نه دی او د به د نوټ کیږي په سوانی په کیو باندې او الډی موږ بره خبره وکړه اوس راځو موږ اعلان دی اگزامپل ستري اغه خبره کړی دا چې 1 ډیوایډ بای 1 9 راځي ریشنل نمبر فریکشن پام کې شو دیس از 2 چې دی 2 ایکوال 2 ډیوایډ بای 1 بیا واپس ته 2 راځي ریشنل نمبر فریکشن پام کې موږ کړی شو 1 او 2 سره سره ریشنل نمبر دی ٹھیک شو فریکشن پام کې 0 دی 0 ډیوایډ بای 1 0 ایکوال ٹو سم ریشنل نمبر ورته دا خبر کې سرتا خو دلته خبره کړی دا چې کم ځکه 0 به کړی شنو 0 من دلاندې به ډیوایډ کوي له پاسه نه له پاس کې 0 له غوسته سره ریشنل نمبر دی خو دلته اوس لاندې یو ایگزامپل 17 ډیوایډ بای 0 ریشنل نمبر دی دی کنه دی نه دی ولې نه دی ځکه نه دی چې دا غي ډینامینیټر 0 دی من خبره کړی دا چې له پاسه ست سر پی ډیوایډ بای کیو نو دا لاندې ویلو چې کله 0 شو دی به ریشنل نمبر نه دا خبر به ټول ته دی وس راځو موږ د ایرریشنل نمبر به موږ خبره کوو نو ایرریشنل نمبر وس ته ویل کی وس راځو ایرریشنل نمبر لکه موږ ایکسپلینیشن د ایرریشنل نمبرز کو ایرریشنل نمبر ګوره ما دې کله دی ایرریشنل نمبر سې دی پرته وس ایرریشنل نمبر سې دی نو ایرریشنل نمبر دیٹ نمبر کین ناٹ بی ایکسپریس ان دا فارم اف پی ڈیوائیڈ بائی کیو پی ڈیوائیڈ بائی کیو فارم کین ایکسپریس کیگی لکا سنگا من خبر دا کہ او کیو ناٹ ایکول ٹو 0 بن نہیں گرے 0 بنے گن دے بیا مطلب ہے یو نمبر لکا مائی 5 انڈر رو دس اس سر پرک فارم کین ایکسپریس کر شو نہ شو 11 انڈر رو نہ بائی 21 انڈر رو نہ بائی ٹھیک شو 5 شو 5 مطلب 22 ڈیوائیڈ بائی 7 من گدا خبر الریڈی پر 7 کلاس کی ہم کڑی دا ٹھیک شو دس پر کدا 9 پر دبر پر 8 کلاس کی ہم گدا خبر کڑی دا دس تا سر نہ دے او اصل ری ویلیوز من گدا دس ہم لکھو چ من گوری کو 22 او سر سے ڈیوائیڈ بائی 7 ٹھیک شو دس تا سر کم من گدا خبر وکڑا چ ست سر فریکشن پام کی خودے خبر کی خبر دا یو خبر دا چ ریپیٹیشن کنے دے چھ دس نمبر گورے گورے
دلته 14 یا 519265 بل نمبر د سیم نمبر به واپس راغله نه ډیر راغله ٹھیک شو دغه 14 15 92 65 35 80 دس تاسو نمبر ریپیټیشن پکې نه راشي نو دا نمبر هم تاسو سره دس تاسو راځي په سکه په ایرېشنل نمبر او پای څه ته لیکي پای اصل یو ریشو ده څنګه ریشو ده موږ دا خبره کوو چې پای چې دا هغه ریشو ده د چا برابر ده سرکمفرنس او ډیوایډ بای ډایمیټر چې کله تاسو سرکمفرنس دایره ده ګورې دا مطلب سرکل نه یو سرکل جی ٹھیک شو نو دا هغه ګیر چې په سمره چې مطلب ده دایره غوندې دي د سرکمفرنس او ډایمیټر دای سمره ویلی چې کله تاسو پاره باندې هغه ډیویژن وکای نو دې ته موږ سوې دې ته موږ وای سرکمفرنس ورته وای ٹھیک شو نو دا څه سره دا موږ اوس اگزامپل مو تاسو ته درکو د ایرېشنل نمبر خبره وشو.